हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो। باقی ڈاکٹر صاحب خبر وہ پڑھلا زمنگ دے کٹنو ہڑنو سا دلتا میں من پرے دے دلتا میں من پرے دے پر روزگار تا پے تو قانون دے را گر کڑے کلا اور تلاش مزدوری لا کپنڈے تلاش کپ کراچی کی ماں وچش نہ ختی کاد می ہو گرے پتہ تے تو نے کی تے پاٹا تے تعلق دے تور تا تے ولا مخ باندې را خور کی او کل یو طرف تا بے او کل بل طرف تا بے نیم تیار دور دے قانون تا نیم تیار پر پر نور بل حق پدې ویا کال کې د پاټا ولس لچا ورته خو کا خو دې را نه کو خو ان شاء الله پښتانه هغه پښتانه دې دی پاتې شي وي چې هغه د خپل حقوق نه خطر نو بل حقوق نه پیژاندل هر چا خپل حق پیژاندل دې د خپل حق چې په هر کې کې ان شاء الله دا به نه اخرمه او دا نه خاني ورته جوړو ان شاء الله همایون خان خبر او کړلا ایمل ولی خان خو تر شو ویلې ایمل بوتو ایمل ولی بوتو دې کټمل له شکل ته تاسو پر دې شکل ته انسان دې تاسو په دې کنا دې انسان د اخلاق او د سوچ او د فکر هغه ته دا هغه شکل ته وګورئ تا ته پته لګي هغه پی ٹی آی والا نه دي کنجلی ټول پښتانه کنجلی دي او د باچا خان زړه په قدر او په احترام ساتلم د باچا خان چې کوم په صفوا هغه دې په مال کړ دا هغه باندې دې کتی کو دي آیا ته د پښتنو لیډر ځان ته دا په پښتنو لیډر دي کوي داخله په زمونږ لیډرشپ دراځي داخله په زمونږ نمائندګي کوي رزی په پردو الفاظ سره مزمت کوما چې دا کوم الفاظ دي استعمال کړی دي په دې کې هیڅ ډول توپ نشته دی او په دې سره پاتې کې نه هغه مشران شته دي زه دا ټیم چې خپل الفاظ واپس کړ باقی وخت لري دی د ماجیګر ټیم دی نور ستاسو ټیم ناخته ما زه د خپل ولس د مینې تا او د محبت تا او د جذبې تا یو ځل بیا سلام پېښ کو او ستاسو د ټول ملګرو د میډیا د ملګرو د خپل لیډرشپ د پاکستان تحریک انصاف د ورکرانو کرچاډ پارٹی سره تعلق دی او د پروګرام راغلی دا ټول خلکو زه د خپل طرفا او د خپل لیډرشپ طرفا شکریا دا کوم او تاسو ته خراج تحسین پېښ کو دغه خبره اخیری خبره ده درس کول غواړم پر روانه جمعه باندې د پاکستان تحریک انصاف زمنګ د محمود پښیمه کې په ګبري کې د جمعه پورز باندې پروګرام دی ټول ورکرانو ته
ټول ملګرو ته زما او د پکې شرکت اپیل دی منګ د خان صاحب سوچ سپورټ کو د باجوړ په ست باندې منګ دې تن ګورو چې دا ان ای 44 دا ان ای 43 شرکت چې خان صاحب پروګرام شرکت چې پاکستان تحریک انصاف د جنډې د لاندې پروګرام کیږي زان خبر کئی د پاٹا دوری او کئی پاٹا تراشی پاٹا او گورئی چې د پاٹا د خلکو د پاٹی سے څومره مینه ده د عمران خان سے څومره مینه ده په کار ته چې دا غوی د مینه احترام وکئی څومره مینه چې غوی تاسو نظر کړی دا دې یو په مینه تاسو ورکئی دا غو پروگرام مطابق په 4 تاریخ باندې په 4 فروری زمنګ د ګوماندو په ګراوند باندې په ګرانای کې د پاکستان تحریک انصاف یو ډوی ډیر لوی جلسه ده چې په هغه کې باسه پرېسر سه زمون کوشش کوي چې خان صاحب هم پکې راشي نو ډیر دې هم کوشش وکړي چې ټول ملګری ولا لاړ شي او دویم ډیمانډ چې زمنګ د باجوړ دی تاریخ نه پیښ شوی او ډیر زر برته ان شاء الله دا خوشخبری به کاورو او کوشش ته زمنګ دای چې موږ به دغه تاریخي جلسه کوو چې ټول کې پی کې جلسو تاریخ ماتو او خان صاحب موږ په خپل باندې باجوړ تراولو هغه باجوړ ګوري او هغه خپل ینګ جنریشن دا خپل یو دا خپل ځوانانو ګوري نو ان شاء الله ډیر زر به دا خوشخبری تاسو ته ملاوي شي زه د اشرار بای دا غسه چې کوم ملګری دي د مولا کلی کوم ټیم دی پر پروگرام کې څومره کوشش کړی دی ډېر شاته کې څومره غټ پروگرام جوړ کړی دی زه خصوصا دا غوښ شو بیا دا کوم د ماس الفاظ دښتا چې په کوم الفاظو کې دا غوښ شو بیا دا کومه یو ځل بیا د میډیا د وونو تاسو ټول راغلو ملمنو دلی وی د زمون راغلی دي موږ له سکیورټی راکړی دا د پولیټیکل انتظامی سره اختلاف په خپل ځای ورنه موږ له سکیورټی راکړی دا دا وی بیا دا کومه ډیر مهرباني ډیر مننه والسلام